بسم الله الرحمن الرحیم. نننی زموږ سره 28 نمبر لیکچر دی د ام اس افیس 2013. نو را به شو فن وکړو ام اس افیس 2013 کې ایکسل کې نن زموږ سره یو شیټ دی چې موږ ته وایو کمیشن ریپورټ شیټ موږ تیارو نن. هغه الریډي ما پکې لیکل کړي دي. د دې مقصد او د موږ د لپاره یوز کوم چې کله یو یوزر یو کسټمر وي هغه ته ایریا والا شوی ته په دې ایریا کې پلان کیسز تقسیمې د به تخرسه د هغې لپاره څه کمیشن ورکړی شي. که فرض کړه تا مسجونه خرڅ ته نو ستا دومره پرسنټ کمیشن دی. یعنې تا له مونږ فرض کړه تا 1 लाख روپۍ سیل وکړه د ورځې نو تا له مونږ 20% کمیشن درکو. دا شان تر هغه خپل سیل جدا وي کمیشن د هغه جدا وي. نو هغه نه معلومه چې څومره کمیشن ورکوي او په کومه طریقې ورکوي او څنګه یې ورکوي. د هر چا یو خپل کمیشن وي. خاص کر یادېږي ډاکټران یا کوم چې د سټور والا میډیسن والا دا به زیات یادېږي په دغه څوک یعنی هر څوک چې موږ صرف فارموله کوو. نو فرست اف آل موږ ولیکو چې سیلزمین آی ډي کوم سیلمین چې د هغې به آی ډي وي د هغې به یو نمبر وي خپل. نو فرض که ما هغه نمبر یې ولیکلی چې 101 2 3 4 5 8 پورې سیلزمین د هغې به نیم وي. نو فرض که ما یې نیم ولیکو چې د زموږ سره هغوی نیمز دي. هغوی به یو ایریا ورکړی شي یو ریجن به ورکړی وي یو ایریا به ورکړی چې ته په دې ایریا باندې کار کوې ته به هغه ځګین کوې هغه ایریا به ته کور کوې. اوس سیلز نو څومره سیل یې وکړو ایسا دی ډیوټي چېرته باجه ورکوي دوی څومره سیل وکړو. فار ایگزامپل زه یم چې د 1 लाख روپۍ سیل وکړو. دغه شانته کې بیسک سیلر چې کوم دا دی څومره 17000 ډېر د میاشتې 12000 روپۍ ورکوي. خو که تا 1 लाख روپۍ سیل وکړو تا له موږ دومره کمیشن هم درکو بس یعنې زیاتې روپۍ درې درکو. یا دغه شانته کې اسد دی نو دې څومره سیل وکړو فرض که دی وکړو 80000 روپۍ سیل. دغه شانته بس دې کس وکړو 33000 روپۍ سیل. دغه شان دی بس بیا وکړو 44000 روپۍ سیل 22000 روپۍ سیل فرض که دی وکړو 33000 روپۍ سیل فرض که دی وکړو. دغه شان ده کې فرض که دی کس چې کوم دی 20000 روپۍ سیل وکړو او دی 10000 روپۍ سیل وکړو. اوس وایي چې چا د 50000 روپیو نه زیات سیل کړی نو هغې له مونږ 8% ډسکاونټ ورکوو یا 10% ورکوو 10% ډسکاونټ سوري کمیشن. مونږ هغې له 10% څه ورکوو کمیشن ورکوو. که چا څه کړي که چا د 50000 روپیو نه زیات سیل کړی کنټرول پلس ډي وکړو بقایا ټول براسې راښکته وکړو. اوس 50000 روپیو نه چا زیات سیل کړی نو هغې له څه ورکوي 10% او لاندې له وایي 100% ورکوو. نو دا څه شیز دی لاندې رهیږي د 50000 نه دې له به څه ورکوو 100%. دغه شانته کې دا ته هم لاندې دی تقریبا بقایا ټول لاندې دي. داسې به وکړو چې دا به ډیلیټ کړو او دا به کنټرول پلس ډي کړو. دې دوه له چې کوم دی نو 10% ورکړو. ولې دوی سیل د 50000 نه زیات کړی دی او د نورو له 7% ورکړو. دوی ځکه کم سیل کمیشن یې ورکړو چې دوی سیل دومره نه دی کړی. دا دې لپاره هم ورکوي چې مطلب دوی نور هم محنت شروع کړي نور هم کار شروع کړي یعنې زیات سیل کوي دې لپاره هم دوی ورکوي. اوس ټیک ته دې خو 10% دا ورکو کمیشن یې ورکو خو یا 10% څو روپۍ شوي نو کمیشن ان اماونټ په روپو کې هغه کمیشن. نو موږ الریډي مخکې فارموله ویلي وه چې از ایکول ټو کمیشن پرسنټ دې له به ضرب ورکو په دې سیل کې په دې کې به له څه ورکو ضرب ورکو چې دوی څومره سیل کړلی په هغې کې به دوی له داسې ضرب ورکو دا به انټر کړو. نو دوی نه سازېږي 1000 روپۍ دا ایته یې مونږ 10000 وکړي دا به 1 लाख کو ښه نهسي دا به 1 लाख کو. نو اوس دا دې سازېږي څو 10000 روپۍ. دغه شان باقیه به کنټرول پلس ډي کو. نو بعضو خلکو دومره سیل دومره تنخواه بیسک نه وي خو د هغې هغه دغه زیاته سازه شي کمیشن وس ورکوي یا بس ډسکاونټ یا بل څه ورکوي
نو هغې انداسې هغه سیلري څه شي بیا زیاته شي. دغه شانته کې بیسک سیلري دې څومره د عیسی هلک دې فرض کړه 17,000 17,000 خو کمیشن یې څومره دی 10,000 دا شان 13,000 روپۍ د بیسک سیلري ده خو کمیشن یې څو دی 8,000 روپۍ دا شان 15,000 خو 300 داسې د هر یو کس یو خپل خپل کمیشن دی راسي. اوس نیټ سیلري د کس ټوټل 100 روپۍ تنخواه شوله میاشتې بیسک. نو ښکاره خبره ده چې فارموله ده چې از ایکول ټو بیسک سیلري جمع کمیشن ان اماونٹ دا به اوس کو جمع کو داسې نو دې ټوټل تنخواه څو شوه 27,000 شو. کنټرول پلس ډي به کو بقایا دا شانته به ټول څه شي ده داسې زیاته شي دا دوی څه شي زو کمیشن چې دا زیات شو لکه دې خپل سیلري څومره 17,000 ده 10,000 ورسره ایډ شو نو څو شوه 27,000 شو. دا شان د ټولو سره خپل خپل کمیشن څه شو ایډ شو که نه نو دې ته موږ وایو کمیشن ریپورټ کمیشن ریپورټ. دا زموږ سره دا فارموله شوه ډېره امپارټنټ فارموله ده زیات خلک دا یوز کوي او یوز کوي ډېر زیاته دا فارموله کمیشن ریپورټ والا. نو بالکل سیمپل به څه پکې نشته. نو امید دی تاسو به دې پوه شوي نه پورې نور کافي ده. الله فهمه.